और हर मुगलिर का वाक़ियात साबिक़ीन व वाक़ियात द पैगम्बरानो ज़िक्र शी नबिया राह निजात बयानीगी प ज़िक्र द सिदक़ द क़ुरान और सिदक़ द साहिब क़ुरान पलसु तरीक़ों सर द 192 नंबर आयतना नुलस आदाब मुबल्लिग़ तर तबलीग़ 214 नंबर आयत 214 नंबर आयतना अवल अदब वान्ज़िर आशीरतकल अक़रबीन उयरा व रिश्तेदार स्ता निज़दी खानदान स्ता निज़दी द्वेम वख़्फ़िज़ जनाहक लिमन इत्तबअक मिनल मोमिनीन ख़तक वज़री द शफ़क़त व द रहम आगा चाला चिस्ता ताबेदार वी द मोमिनानो ना द्रेम ऐलान द बरात फ़इन असौक फ़क़ुल इन्नी बरीउम मिम्मा तअमलून सलोरम है एतिमाद व तवक्कुल अलल्लाह व तवक्कल अलल अज़ीज़िर रहीम पिंज़म अदब अल्लज़ी यराक हीन तक़ूम व तक़ल्लुबक फ़िस्साजिदीन शपगम अल्लाह बमानी समीअ औरीदुन के स्ताद खबरो अलीम पोया स्ताद ज़ड़ पनियतुन बिया जवाबो दे एतराज़ हल उनब्बिउकुम अला मन तनज़्ज़लु शयातीन तनज़्ज़लु अला कुल्लि अफ़्फ़ाकिन असीम युल्क़ून अस्समअ व अक्सरुहुम काज़िबून। उस ददी ज़ैना द बल एतराज़ जवाब दे बल वहम दाओ चिदा खो अशआर दी मुक़फ़ा कलाम दे क़ुरान संगद अल्लाह किताब दे चिपदी के द कलाम प काफ़िया व वज़न तवज्जो दा और पतर्स द अशआर दे नो जवाब क़ुरान शेर न दे वली शायरान सरकशवी नु दाग़ी ताबेदारानुम सरकशी क़ुरान खुद हिदायत किताब दे नु साहिब क़ुरान हादी दे द्वेमदा च शायरान अक्सर पो फ़ी कुल्ली वादिन यहीमून बाज़ी हर यौ नौअ द कलाम की हैरान व परेशानी दाग़ी नज़र प हक़ाइक़ नहीं प सजअ द कलाम भी और क़ुरान करीम हक़ाइक़ बयानी परेशान व हैरान तला रखी द्रेम शायरान च सवई नु कई खुना कदा नबी शायर वे और दा क़ुरान शेर वे नुदा व सिर्फ लफ़ाजी बवा आमल बनो दावेदारी बवा नाराबाजी बवा हालदारे च साहिब द क़ुरान आमिल बिल क़ुरान दे पखबल प क़ुरान अमल कौन के दे। हाँ बाज़ी शुआरा द दीन मुस्तस्ना दी इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात वश्शुअराउ यत्तबिउहुमुल गावून और शायरान ताबेदारी कई दी शायरानो सरकशा
سرکش خلق د شاعرانو تابعدار وی لذت حاصلې د کلام د شعراونا حق پرست او د حقایق خو خون کی چرته د شعراو تابعدار نه ګوري ولی شعراء د حقائقنا در کنار وی تصدیقات په زید تصورات او قائلین وی او تصورات د انسانانو خیالات اکثر خطا وی د شاعرانو خو یو خیالی تصوراتی زندگی وی کنه سوچی والشعراء يتبعهم الغاوون اور شاعران تابعداری کوي د دې سرکشا یو تفسیر داو دویم تفسیر دا دی چې شاعرانو پسې سرکش ازي د دې د پاره چې زمون صفاتونه وکي شاعران خو خلق خوشالي په خپل شعرونو سره نو خلق ته خپل صفاتونه غواړي او د مخلوق نه طلب د صفات او د تعریف دا ګوره ریا ده نو دا خود سرکشو صفات دے کنا ابو نواس یو شاعرو د هارون در لراغه محله هارون الرشید د خپل وینځي حارثه سره محو گفتگو حارثه یو وینځو د هارون دس شیرونو وی خو هغه ورته التفات او توجه نکړه د همدغه سید هارون د محل نروته او پتلو تلو کی په دروازه ولیکل وی لقد ضاء شعری علی بابکم لقد ضاع شعری علی بابکم کما ضاع در علی حارسا بادشاہ صاحب زما شعر ستا په محل کې داسې ضایع شا تا توجه د سره ونکړه لکه څنګه چې ستا د خزي حارسې په مړی کې د ملغلرو امبیل ضایع دی دا څه بدرنګه ده چې دې ترې دا قیمتي ملغلرې اچولي نو چې څنګه د حارسې په مړی او غاړه د ملغلرو دا امبیل ضایع دی داسې زما شعرونه ستا په دې محل کې ضایع شول چا بادشاہ ته ووایي چې صاحبه دا ابو نواس خو دسی وی ویلی کل په دروازه ولاړ بادشاہ قار شو او دا شاعر راو غوستو ورته وی تا زما او زما د بیبي په شان کې ګستاخی کړي دا داسې بدی خبرې دی کړي دی ورته وی نه سیب ما خو صفت کړي دی بد می ندی ویلی ولی چې دې راته نو خبرو نو د زاع د عین نه د لکه کټ کړه نو زاع نه زیا شکن رانا ته وی عین نه حمزه جوړ کړه ویلی تا زما بی عزتی کړي دا چې دادی ویلی لقد زاع شعری علی بابکم کما زاع در علی حارسا وی ما زاع ندی ویلی ضایع کېدونه ما خو زاع ویلی دی زیانا زما شعر خدا سے دے چې زما شعرونه ستا په در کې داسې وپړقېدل لکه څنګه چې د ملغلرو د امبیل د حارسې په غاړه پړقېږي زاع نه زاعک شاعرانو دغه کار دی کله د مخلوق په خوشالولو کې خالق خپکې کنه د بنده به دومره صفاتو کی چې هغه د هغې لایق هم نه دا دروغ نه دي نو نور څه دي
ستا استاز دے، شیخ دے، پیر دے، قائد دے، لیڈر دے، نو خدای خو نه دی، پیغمبر خو نه دی چې ته ورله داسې شعرونه جوړې چې خدای ته رسې. دا سیاسی پارټو والا د خپلو لیډرانو داسې صفتونه کوي، پرشته ته جوړي، د غلطو د پاره ولا دلایل لټي او صحیح کولو کوشش کوي. نو دې کې دوه نقصان دي، او د شاعرانو دروغ دي، دویم خلق له دوکا دا، نو دریم نقصانی تکبر د لیډرانو دی چې داسې نظمونه او شعرونه چاته ویلي کیږي. اب هم سموده بعد د خدای داو کی چې زه خو ډېر لوی سړی یم که نه د پکار داسې ګوره اکثر مشران د کشرانو د لاسه تباه کیږي، نقصانی کیږي. نو غلو په ادب د مشر کې، غلو په عزت د مشر کې، غلو په محبت د مشر کې مکو. هاغه مشران چې داغي رشتہ د قرآن سره داغي نظر بیا په مخلوق نه وي، که څوک سوي نو وي با باغي سفرق نه ورزي. لکه رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ فرمائل خپل پیر سیبتا مولانا امداد اللہ مہاجر مکی رحمہ اللہ تا چې الله په ما درې خصوصي انعامات کړي دي. یو دا چې ما ته طاعات آسان شوي دي، خلقو تک دین او عبادت او طاعت ګرانی ما ته آسان. دویم دا چې مال الله مرګري او رفقا خسته خسته را کړي. حسین علی الوانی مفسر د زمانه، انور شاہ کشمیری محدث د زمانه، اشرف علی تھانوی حکیم الامت، حسین احمد مدنی مجاہد، مولانا الیاس مبلغ او مصلح، داسی مرګري الله را کړی. او درې احسان خصوصي د الله په ما باندې دارې چې زمان نظر په الله دې. کڅوک می خوي نو زپی خوشالي غمانا، او کڅوک می بد وای نو زپی خپکه غمانا. زمان نظر په مخلوق نه په خالق باندې، اغه سره مې رشتہ دا او تعلق دے، اغه په در کې د ځان د خکولو کوشش کوم، پروا مې نه. که خلق می صفت کوي په ما کې لوی ناراضي، که خلق می بد وای نو زما زړه په نه خپکیږي. خلق دې بد وای ز الله ته خشم. شاعران خو خلقو د گمراهه باعث وګرځي په دې طریقه. د کدا سي معیار د دیندارو حق پرست علماء وي چې باغی فرق ناراضي. دامیان، لیډران، وزیران، مالداران، خانان د دې خودي لک صفاتو کو نو سبب د پیغمبره داوو کی لک دی ورله د زنده‌باد زنده‌باد ناری ولا ګولې دی بدرته وی چې انا ربکم الاعلى. والشعراء يتبعهم الغاوون، اور شاعران تابعداری کوي د دې سرکشا. الم تر انهم فی کل وادی یهیمون، آیت نګوري چې دا شاعران په هر یو کند کې حیران او پریشان وي. د دې دوه معنی دي. یو معنا خدا دا چې د هر کلی شاعر به بدحال او بېحالي د ځان له عشق مجازي کې مبتلا ای. تاسو وګورئ، ها بعضی صوفیا شعرا چې په عشق حقيقي کې مبتلا شي، لیکن دغه شعرا فی کل وادی یهیمون، نشی کئی، شراب نوشی کئی،
د شعر گوئے د پارا مجازی عشق کی مستغرق وی د اشعارو د جوړولو د پارا نو دې په هر کنده کې بدحالي نو کله کله دې د خپل کلام په زور باندې د صریح نصوصو نه انکار وکي زمنګ په دې وطنونو کې څه شاعران تیر شوي شعرونو کی مولا تا کنزل کړي د دین سپکاوي کړي د جنت او د جنت د نعمتونو او د حورو نه انکار کړي زنوما غستل مناسب نه غنو دا سینی چې د چا دل آزاری وشي دا حیرانو پریشانی بیلاری شي د شعر گوئے په دې میدان کې یا کلی وادن مراد نوع من الکلام دے الم تر انہم فی کلی وادی یہیمون آیت نگوری چی یقیناً دا شاعران پا ہر یو نوع دا کلام کی حیران و پریشان وی کلام د مقفا کولو موزون کولو مسجع کولو د پارا کلا د حقیقت نووڑی بیا غیل پرتوک دا جوڑی گی د شاعرانو کلام زومانی وی زو معانی وی د دې صحیح مطلب امراوتی شی او غلط مطلب امراوتی شی او دا امراوتی شی الکا لا تقولوا راعنا سا مطلبو مشتبی الفاظ موائے زو معانی کلام موائے د بی ادب خبری مکوئے د بیمان خبری مکوئے تب بیا تکلف کے او تاویلات بکے د شاعر سے خبری برشتیا کے سو ضرورت واغلا چی اغا داسی کلام خکارا کا چی داغی نبین د بی ادب راتا داسی کلام جوڑ کا چی اغی کی بدبوئی د شرک وا کل دا اشعار دا ناتونو پا نمبانی جوڑ شی او شرکیات پا کیوی کر نو خلق کوششو نا کئی بیا ورلا تکلف سر پاگی کی تاویلات کئی چی نبی دا بیمانے او دا شرک خبری ندی دا دی مطلب دا ندے دا دے پا زور راکاگی وَلَمْ تَرَ أَنَّهُمْ فِي كُلِّ وَادٍ يَهِيمُونَ آیت نگوری چی دی پہر یو کند کی پہر نوع دا کلام کی حیران و پریشان وی یو دریم تفسیر دے دی گورا کلا پشیر گوئے کہ داسی مبتلا و مستغرق و مصروف و مشغول شی چی دا اللہ قرآن تی پاتی شی اور مستحق دا شکوی دا رسول اللہ گرزی وقال الرسول یا ربی ان قوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا شیرون راوالی و قرآن پریدی بس ناتون دی حمدون دی شیرون دی نظمون دی قرآن لوزگار نشکا تو گورا دا دی پیرانو اور سنا میلادنا مولودنا پاگی کی دا قرآن ٹکے نہیں دا دین او دا ایمان او دا عشق رسول پنومی مجالس جوڑ کڑی قرآن نوئی بس ناتون دیو آگی سرا گڑی گی چرلی گی اس و سرا لاڈول کی باجیب غگی گی نو حیران و پریشان دی زکا دا ہدایت نیغلارا دا اللہ کتاب پریخے دے اور شیرون اقبل کار گرزولے دے علم ترانہم فی کل وادی یہیمون آیت نگوری چی دا شاعران پہر نوع دا کلام کی حیران و پریشان وی یہیمون ہیم اصل کی دا اوخی و مرض تا ہوئی دا مرض دے بیماری دا پوخان و رازی اور کلچی یو اوخیا یو اوخا دا ہیم پا مرضی شی بیا دا تند نماتی گی نو دا چوبا ملاو شی دے پاگی خلکی دی نو سکی تردی چی خیٹ اوشلی گی و مردار شی
د قصیده شاعران دي د دې تند ماته نشوه تسلیو نشوه نیغه لاره دی تخکاره نشوه ځکه قرآن یې پرېښی دی شعر یې خپل کړی دی نو د قرآن پرېښودونکي په شعرونو به حق ته ونه رسي الم تر انهم فی کل وادي یهیمون آیا ته نه ګورې چې یقینا دا شاعران په هر نوع د کلام کې تږي تږي ګرځي حیران او پریشان وي وانهم یقولون ما لا یفعلون اور یقینا دی وائی آغس لا یفعلون چی دی نکی دیتا نفاق ہوئی دغ شاعران منافقان دی کنا لما تقولون ما لا تفعلون ولی آغا خبری کوئے چی عمل پی نکوئے منافقت کوئے دلتا ناتو نوائے بس د نبی پا حرمت بزان مڑکم او د نبی پا ناموس بزان قربان کمو جہان با قربان کمو زما مالم قربان و اہل و عیالم قربان یو پینسی و چطولی نشوے مردارا او زان و جہان پی قربانے یو گیرہ پر خودی نشی پزان التزام د سنت د رسول الله کولی نشي او زم قربان او زما بچیم قربان او دا ټول جهان قربان او زما مالم قربان دروغ جنوای کلبوی کنوی مدینے کی گلیوں میں مر جائیں ہم التلاړ شو بس مړ شو چې واپس را نشو زمون بابا دی الله وبخي په دې کوسو کې وی او نات خان نړون بغرزیدا او دغه به وی خلق به پدی دوکا کول چغي به والی چې بس الله دې ما مدینی لرو غواړي او بیا دې واپس وطن ترا نشم او په مدینه کې دې مړ شم دا شیرونه به وی خلقو بوله پیسې ورکول چې بس ناتونه وای کنه دا دکانداری شوس کنه په نات خوانانو داسي پیسې شیندل کیږي لکه په ډمانو چې شیندي دا غ مذهبي ډمانو کنه دا ډولکه او باجا د غریب سړی کور لراله نو دی وی ډمانه راوست دغه ډولکه او دغه ډمو دا باجا د خان اجری ترالل وی را خان خو کمال کړو فنکاران راوست انت د غریب په کوسه کې ډمان نو د خان په کور کې فنکاران شول دغه ډمان دي چې کله دي زیارتونو لاړ شي د بریلیانو بدعتیانو جمعتونو لاړ شي ولته د نات په نوم قواله په نوم باندې ډولکی غږی او ير قوالان راوستیو کرم میلاد شریف ډولکه ماغه ده باجا ماغه ده ډمو ماغه ده خود غریب پکور کی ڈمو د مالدار خان پکور کی فنکار شن جمعات او په زیارت کی قوال شن اگه حدیث دے چې قرب قیامت کې به خلق حرام حلالي صرف د نومونو په بدلولو الکه د دې نومونو په بدلیدو دا ډم توپ نه بچ نو د نات په نوم باندې دا دروغ وای منافقت کی الکستا پزړه کی کای شک د رسول الله صلی الله علیه وسلم تاب التزام د سنت د رسول الله کول ستا غم خادی ستا شکل او صورت لباس او معاملات او معمولات هر صد الله د نبی په طریقه باندې بو نشتا محبت نو ولی داوی کې ولی ناری لګ نو دی سړی به دا چغي والی وی مدینہ منوره کی میولی دا ایما ورته حافظه و مبارک شټول عمر دی د پاکستان په کوسو کې دا چغیواله چې الله می مدینی تر واړي اور بیا می دی الله په مدینه کې مړ کی چې واپس را نشم بس موقع درازه چې دعاو کو راغله اسه خدای دی واپس کور ته بو نه زدلته دی خدای مړ کا چپ وی استاد جی کې کہنا ہے خلبنده کوي د قبولیت زائد خیری ولی کې ایمار ته چې تا خټولو مردا چې غیوالی دي د غوخته ده کنه
و یاغه د خلی خبرې وي دعا وکړه چې الله مې روغ رمټ زر ته زر کور ته بوزي وطن ته ورسه وانهم یقولون ما لا يفعلون دا لیبلی چې د عشق مصطفی لګولی دي کینا وای زما ممنا د خپل مولا او منا خپل مولا تکینا داغنه تپوسو کا چې د الله د نبی شکل څنګه د الله د نبی لباس څنګه د الله د نبی غمونه څنګه نو خاده څنګه وي بس باغی عملو کا چې تعاشقی کړه تاصل الہ وانت تظهر حبه تاصل الہ وانت تظهر حبه هذا لامری فی القیاس بدیع لو كان حبك صادقا لأطعته ان المحب لمن يحب مطيع یو طرف تا د الله نافرمانی کې د الله د قانون نه بغاوت کې او بل طرف تا د الله سره او د الله د نبی سره د عشق او محبت داوی کې عجیب کار دی کا تا ته د عشق ضابطه نه د معلومه ته د مینې د قانون نه خبر لو کان حبک صادقا لأطعته کستا مینا د الله سره او ستا مینا د رسول الله سره رښتینی وې نو تا د الله او د الله د رسول د قانون پابندي وکړې ولی قانون محبت داده چې ان المحب لمن يحب مطيع هر عاشق د معشوق تابعدار وی هر محب د خپل محبوب تابعدار وی هر مینا کونکي د مینا والو تابعدار وی تو ولی د خپل معشوق او د مینوال او د خپل محبوب تابعداري نه کې وانهم یقولون ما لا يفعلون اور یقینا دی وای هغه سچ نه کوي د خلی خبرې دي لفاظی دا داویداری دا زبانی جمع خرچی دا نارا بازی دا نور سنشتا نو چې په خوله وینا یو عمل نه نو دې ته څه وایي نفاق وایي که نه دا منافقان دي الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا دا اوس استثناء ده د صحیح شعراو حق پر شاعران مشتکر نو دا غي سلور صفات ذکر کئی دیندارا ایماندارا مسلمان شاعران نران شاعران سوک دی اول آمنو دویم صفت وعملوا الصالحات دریم صفت وذکر الله کثیرا سلورم صفت وانتصروا من بعد ما ظلموا دا صفات چی پچا کی وی آغا صحیح شاعران دی مخی د بد و ردو شو کنا نو د خوب بد و فرق پکار دے اس بازی شاعران بازی نیکان داسیو چی دا غی شعر دین لڑیر فائدہ مندو لکہ حدیث کی راوی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکی مکرمی تروان دے عمرۃ القضاء دا پارا اور عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ السلام نا مخ کی روان دے صحابہ دا نبی علیہ السلام نشات روان دے دا یو صحابی عبداللہ ابن رواحہ مخ کی روان دے او شیرونا وی چغی وی اشعار پا حدیث کی رازی عبداللہ ابن رواحہ وی خلو بن الکفار عن سبیلی اليوم نضربكم على تنزيله ضربا يزيل الهام عن مقيله ويذهل الخيل عن خليله او د کافرانو بچو لری شه د نبی علیہ الصلوۃ والسلام د لارینا مشرکانو د مکی ته او د کافرانو زامنو تاسو لری شه د نبی علیہ السلام د لارینا خلو بن الکفار عن سبیله
اليوم نضربكم على تنزيله من چی درلون من بتاسو سراسم جنگو کو وحوبم ضربا يزيل الهام عن مقيله داسی با پدی کپرو تاسو وحو چستاسو دا کوپڑے بعد اخبلو خلون جدا شی و لریشی ماتی بش ويزهل الخيل عن خليله اور او بتختی سنا د خپل مالکانو نا من بدا ستا سبانه حمله کو حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ روانو عبداللہ ابن رواحہ تمخی تشورتی یا ابن رواحہ بین یدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفی حرم اللہ تقول الشعراء اے عبداللہ دو گناہونا دی شروع کری دی یو گناہ دادا چیتا دا نبی علیہ السلام نا مخ کی روانی دا بیادبی دا اور دویمہ گناہ دادا چی دا اللہ پا حرم کی تشیرو نہ وائے دا حرم دے اس زمین حرم باندی تروانی احتیاط کوا شیرو نہ مو آیا چغی مو آہا نبی علیہ السلام حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ توی خلی عنہ یا عمر اے عمر دا عبداللہ ابن رواحہ مخمنیسا پریدہ دے دا خبری مکھو خلی عنہ یا عمر پرید اللہ را او پرید مخا دا عبداللہ ابن رواحہ او عمر زکات د شیرونا په مشرکانو استاسو د غشو نزیات سوری کئی دا کلام دے دا اشعار دا پدی بیمانو کافرانو استاسو د نیزو استاسو د غشو نزیات اثر کئی اور زخمون پی جوڑی گی پرید چی دے لگیائی روان دی داسی حدیث کرا دی نبی علیہ السلام با حسان ابن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ لبا ممبر جوڑ کا اور حسان تبے اے حسان مدح رسول دے صلی اللہ علیہ وسلم الشعب پدی ممبرو خیجا او شیرونا وایا زکستا شیرونا پا کافرانو دا غشو نزیاد بد لگی شابا شعر وایا اور دا فتح مکی پورز باندی حسان ابن ثابت مکی مکرمی تا چی داخلی گی پا چغا شعار ویداغ ظالمانو مشرکانو بیزتی کئی او دا نبی علیہ السلام دا عزت او دا تعریفونو بیان کئی حجوت محمدن فاجبت عنہ حجوت محمدن فاجبت عنہ وعند اللہ فی ذاک الجزاؤ حجوت محمدا برا تقيا رسول الله شيمته الوفاء فإن أبي ووالدي وعرزي لعرز محمد منكم وفاء وقاء سكلت بنيتي إن لم تروها تسير النقع على طرفي كداه مدینہ کدا شاروی یو مشرک دا نبی علیہ السلام بے ادبی کڑے وا حجوے کڑے وا حسان ابن ثابت اغا بیمان اللہ دا شعار و جواب پا شیرونو کی ورکا اغم شیرونو وی حضرت حسان ورتے حجوت محمدن فاجبت عنہ تد نبی علیہ السلام بی ادبی کے عزتی جواب کم وعند اللہ فی ذاک الجزاؤ اللہ بطالہ ددی سزام در کئی مال ددی بدلی جزاب امرا کئی حجوت محمدن برن تقیاً تا دا غنیک متقی محمد بدویلی دی اگر رسول دا اللہ دے چی دا غ صفت وفا دا شیمتو الوفاء فإن أبي ووالدتي وعرزي لعرز محمد منكم وقاء زما پلارو زما مورو زما طول دنیا دا محمد رسول اللہ نا قربان شاہ زبا ہر سا قربانو مو دا رسول اللہ دفاع بکوم سکلت بنیتی ان لم تروها تصیر النقع على طرفی کداہو
زما بچی دی یتیمانان شي کتانا ما ددی بدلوانا غست زبدا ناموس رسالت تپوس کو ماو زما دا اسنو دخبو دوڑی بتا کی دا غربان دیوینی فتح مکہ چوشو نبی علیہ السلام صحابو تے حسان لا اسور کے او حسان تے پدی غرد کی دا اس غلاوا چا قسم دی پورشی سکلت بنیتی ان لم تروها تسیر النقع على طرفی کداه وقال الله قد ارسلت عبدا يقول الحق ليس به خفاء وقال الله قد يسرت جندا هم الانصار عرفتها الهاو لنا في كل يوم من معد سباب او قتال او هجاء فمن يهجو رسول الله منكم ويمدحه وينصره سواء وجبريل رسول الله فينا وروح القدس له كفاء. دا شعار دا قصیده ویلا نو دا شاعرانو حسان شاه عبدالله ابن رواحه شا چی دا ایماندارمو نیک عملمو دیبا اللہ میادو اخبلو اشعارو کی دا اللہ تعریفنا بے کول دا رسول اللہ صفتنا بے کولا اور چی چاہ دا اللہ دا دین و دا رسول اللہ خلاف خبر با کولا نو دیبا جوابم داغی کاؤ دا نیکان شاعران إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا لیکن آغا خلق چی ایمان روڑو اور عملیوں کو بطریقہ دا پیغمبر علیہ السلام اور یاد کا اللہ دیر دیر ذکر اللہ کثیرا دا درم صفت اے زما شاعران و رونو پزان کی دا صفت پیدا کے دا مخلوق پزے توجہ دا خالق حمدنو توکے توحید بیانوائے پشیرونو کی توحید بیانو پلانے مولا سیب زندہ باد و پلانے لیڈر سیب زندہ باد دین سے جوڑی گی وذکر اللہ کثیرن دا قرآن دعوتو کے دا قرآن عظمت بیان کے دا اللہ توحید بیان کے دا رسول اللہ صفت بیان کے دا صحابہ شان بیان کے پخبل و اشعارو خگورے د خپلو مشرانو په صفاتو بیانولو کی به غلو نه کوئ چریو نه کوئ ګورې داسې ذکر الله کثیرا اور یادوئ الله لره ډیر ډیر یادئ الله لره ډیر ډیر بس شعرونه په دې وایه کنه دې نه ښه مشغله بله د سره شته نه بیا دا اللہ پا توحید اشعار ہوا دا اللہ توحید پا کی بیانو سنت دعوت پا کی ورکو ناموس رسالت پا کی بیانو شان صحابہ بیانو دا خیستہ کلام اس یو دا بدعات و بوجے و دا شرک کندوی او دا آغا پا بارا کی دسی شیرون جوڑ شوی چی بس سجدی مورتا روا دی اور آمادت کی گی موار سار سکی ولی چی زمان پیر سیب دے دا باڑی نو آغا دا شرک دا نجاست کندو نو دی شاعرانو تبا کن آغا دا خدای دعوی اکڑا نو مریدانو بہتا سجدی کولی و گڑی دل بورتا کلب دیم پا جذبہ کرارا پیر صاحب وجہ دیچ آیا نوی وذکر اللہ کثیرا یادوی اللہ لر دیر دیر وانتصروا من بعد ما ظلمو اور یادی اللہ دیر دیر او بدلا اخلی پس دینا چی پدی ظلمو شا چا دی بیزتی اکڑا دی دا مشر دیندارا نیکوکارا حق پرست علمو بیزتی اکڑا صحابو خلاف خبر اکڑا دا نبی علیہ السلام پشان کے گستاخی اکڑا بدل والا سم دا غشی پی ورا ہوئے وانتصروا بدلا اخلی من بعد ما ظلمو پس دا دینا چی ظلمیوں کا
ها دو معاملی دی، یو د دین معامله ده نو پدی کې به بدل علی، یو د ځان معامله ده پدی کې به عفو کې والعافین عن الناس. دانه چې تا ته کنزل کړي نو تو ورته کنزلو کنا پرېدا الله ته اوس پار. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. او زرد چې په بشي ظالمان چې کم یو زید اوړي دو تواړو لیشولا أي منقلب ينقلبون. سيعلم سین د تعجیل د پار سوف ترى اذا انكشف الغبار افرس تحت رجلك ام حمار. زرد چې په بشي چې ستا د خپلان دی آسو که خرو کله چې دا دوړي د دنیا کینی پته بولګي کړه. وسيعلم الذين ظلموا. زرد چې په بشي ظالمان اي منقلب ينقلبون. کم یو زید اوړې دو تدی واوړې دلا واړو لشو. منقلب وی لیکيږي انتقال الى ضد ما هو عليه. دې چې په حال دې داغي ضد ته واوړي. اوس خدای ځان ته مولا وی بدعتي، ځان سره لوی لوی القابات لګي خپل نوم سره د لوی او د تکبر خبري کوي. فلانی لا چیلنج او فلانی لا چیلنج چرته د اصلاح او د تواضع خبره ته ونري. په بشیدا متکبر ظالم اي منقلب ينقلبون چې د انجام بسي. الله به نشان عبرت د دنیا د پاره ګرځي، دنیا د پاره به الله نخ د عبرت ګرځي ان شاء الله. وَإِنَّ مِنْ عِبَادِ اللَّهِ لَوْ أَقْسَمُوا عَلَى اللَّهِ لَأَبَرَّهُمْ. حدیث کی راضی صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ چکل وفات کی دو وصیتیوں کا زمانہ بعد بخلیفہ و امیر المومنین عمر رضی اللہ تعالی عنہ بھئی. حضرت عثمان تی ہوئی چی خلیفہ و امیر المومنین با عمر وی. چاورتوی حضرت دا عمر خودیر جلالی دے بدا امور دا خلافت و دا سلطنت ترسر کی. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورتوی فیادل فذاک ظنی بیہی ورجائی فیہی. کدی عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا عدل و انصاف خلافت چلولو سلطنتی پا انصاف چلولو دا زما خیال دے و زما امید و گمان دے پا عمر باندی. لیکن کلچی دے زیادے شروع کی ددی ما تا پتا نشتا. زما گمان دارے چی دے با انصاف کئی اور خلافت با پادل و انصاف کئی. ہاں کچرت دے زیادے کی زما پیدا گمان نرازی، لیکن کبیاؤں زما دا گمان خلاف د ظلم کولون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. تفسیر روح المانی دا روایت راوڑے دایتی ہوئی زردے چی پوابشی ظالمان چی کم یو زید اوڑی دوتا ووڑی دلا. یو انقلاب دے انتقال الى ضد ما ہوا علیہ چی نن پس حال دے نو سبا داغی خلاف بدحال شا پا بل حال شا. یو مرجع دا منقلب جدا شے دے مرجع جدا شے. مرجعوی لکی گی حالتی اولا تا واپسی اور منقلبی لکی گی چی پا کم حال دے داغی خلاف مخالف زد بل حالت تا منتقل کی دل. وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ. سورت کی تسلیوہ واقعات دا انبیاء کرام و سابقین دو مسئلے پا ہر واقعہ کی ثابت شوی نجات المومنین اور ہلاک الجاہدین. سبحانک اللہم و بحمدک اشہد واللہ الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک. اللہم قذبنا فی رضاک وخذل الخير بناسيتنا واجعل الإسلام منتهى رجائنا.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت المستعان وعليك البلاغ لا حول ولا قوة إلا بالله وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. ګوره 2 ورځې به چوټي سفر د وجې نه انشاءالله د پیر په ورځ به درس کوو.